دریمه معنا مطهر شکلونه به پاک شوی خیرات الحسان چوتوی دم کمال د زنانه دی ما خزه یغه ټول کلی خیره نه ای نه نه مطهره به خیره نه بنی مدنسه نه دی ویری مطهره ویری دی پاک به ای او مطهره من الاخلاق الخبیثه مردار اخلاق به نه ای خا بس انسان د سی الله په د سی او خزه اړولی چکه د کلی د لسو سپو نه ډیره بد اخلاق ای نه مطهره د دې اخلاق به بالکل صفای اکمالی خزی دی خا اولی با کمالی نی اللہ جوڑی کڑی دسی وهم پیا خالدون سلورن نعمت دی دی با امیشه دی جنت کی خلود دی جنا امیشه بی جنت کی خا لپس دو خلود دی جنتی نو بارا کی ات دیر سے قرآن ذکر کرده دی خلود اصلی مانا بقا و دوام تبیلی کی گی دیکھ اشاره دیتا دا چدای بری که همیشه ای آیا دلیل ده پده خبره چه جنت او جنتین اهل الجنه چی دی دای با ده جنت نعمتونو که همیشه ای پناه و سوال با پی نرازی او دا قول ده سلفو او ده طول اهل سنت و جماعت ده معتزله چه وی او جهمیه چه نا جنت بم ختمی گی او جهنم بم یوتیم پوری بی بختم شی ده غلط خبره ده چاچ ابن قیم ته دا نسبت کړی دا نسبت هم خطا دی خلود پکې دی الله وی وهم فیها خالدون دوی به دې کې همیشه یي قرآن نه خوند والی قرآن ته وګورئ که نه کمالي کور الله ذکر کړی دی چې هغه څه شی دی جنت دی او دا جنت الله ورکوي په څو څیزونو په دوو څیزونو یو څه ایمان او صالح دا دواړه چې راجمع کی نو دا یو کار پیدا کوي چې غیته د الله رضا او خوشحالي وي الله خوشاله کړي چې الله دې خوشاله کړي ښه چې الله دې نه خوشاله کړي ته بس خوشاله کړي الله کامل کور ورکوي کور چې کمال ته رسېدې یو څو صفات یو صفت دا دی کله سړی یو ښه بنګله جوړه کړي بهترین کور یې جوړ کړی دی داسې به اوبه پکې نه وي کاو داس کوي هم چغې به وایي چېرته اوبه به نه وي که غسل کوي هم اوبه نه وي که چېرته دی تکې شي هم اوبه نه وي که نه خلک وایي سم د کاربرا ماتم وي ښه دا کور دی ښه بنګله به جوړوي اوبه نشته دا نقصان دی الله جنت کې وایي اوبه به وي یو قسم به هم نه وي څلور قسمه اوبه به وي شراب به وي نو نشو ته به دې عجت نه وي پای بای نو غاگانو همی خو خو تا بری ضرورت نی سپا و ببای نو کورو نو بورو نو تا بری ضرورت نی چیزا بس ولی راولم و بمبی راولم او بل پاگه کس شده شاد بای مچو تا بری ضرورت نی پکی مایعا تی طول ذکر کرده کنا و بدی نو مایع شده شاد هم مایع دی نو خمر هم مایع دی لبن هم مایع دی و بم مایع دی پد سنور قسم او بل الله کور کې ولګولې خلک ولې خوشاله یې روي زما کور کې دی خو د ګرم او بو بمبشتلې جنت کې ته لاړ پوي او د شراب او د ټول نیرونه روانې نو کله کوري او بد کې خیر ډیری د سین په جبا کې د نن کور جوړ کړي او به خیر ډیری دي خوراک درک نه لګي ښا کور کې دی تلا سکے چا منګه ګوري دوره کې مړ کیږي دم کمال نه ده د جنت کور بدای کله ما رزقو منها من ثمرت الرزقا میوی بی او ډیر خې میوی بی او د سیبای چې دی په خوش خوراکم پویږي او تو به متشابهه کله کور می سشی کور می وبمی خوراک می مسافر شپې سړی سره خزې او بچی نه بیا مصیبت جوړیږي خسته کور دی او بدی ما خام پاتېږي کپړې ځان له انځي ډوډۍ ځان له پخې دا قسم قسم خوراکونه جارو دی راغسی که شکه شکه جارو وي تعالی اوس خزه په کار ده چې دا کارونه لوکي کور شته خو مرګره نشته دی خزه دا خکورې دی خو مرګره نشته دی نو الله وی ولهم فیها ازواج مرګری بهی
نو کله خزی بد اخلاقی خزی خیرنی خزی دسی چی دلی دونه نبی دل خی الله وی متحرا پاک وی بالکل کله گورمی وبمی خوراکمی خزی مدیری دی یو بزی بدری و ده اوتل شپای بستی رشیستا خو چت اوتل که ده شپا وکرا خو سار تاوی تین دی پورا دی وزدی نا کمال نده و هم پیا خالدون جنت که ببه وطلم نی خلود بی او ببمی خوراک بمی مرگری بمی اخلاق و صفایی بمی و خلود بمی دا پس میلاوی گی و ایمان آمال صالحا اللہ دی زمان نصیب کی جنت بید محسوس ہے دی وچه اللہ دی چا نصیب کی فوائد الآیت الكریمہ دا آیات فوائد یو اسباب البشارہ ایمان و عمل صالحان دویم مشروعیت التبشیر زیر ور کول دا جائز دے کن اللہ زیر ور کڑے دے درم فضل الایمان و عمل صالح اس بہما یحصل نعم الجنہ سلورم تشویق المومنین الى دار السلام وما فيها من نعيم مقيم مومنانو لشوق پیدا کی جنت تا پنزم جنتون دیر قسمون دی گورا جنت انجا میرا وڑی دا شپگم تمام قدرت اللہ دا رب العالمین پورا قدرت گورا دا نهرون بے سبب پیدا کری دی دا دنیا دا نهرون خو سببی کنا و دا دیخو بے سبب اللہ پیدا کری دی دنیا کی رپیو سبب معلوم دے دا شراب سبب معلوم دے دا گبین معلوم دے او آخرت کی اللہ چا پیدا کری دی بے سبب پیدا کری دی امام ابن قیم وی انحاروها پی غیر اخدود جرت سبحان ممسکوها عن الفیضانی اگه اللہ لحمد دے چی بین لختوی دانی رون روان کری دی داد اللہ دخوانه دی وم تمام النعم پی الجنہ ووتوبه متشابہ اتم جنت کے با خزی می او خزو با خاوندان می کنا ازواج ورزان لخزو تنوی جوڑی مرگری دوی ولهم پی ازواج المطحرہ کمالک دنیا کی تخزہ ملاو نشو نیک اعمال و ایمانو که اللہ بین تدر کی کما خزہ دنیا کی خاونو تا ملاو نشو نیک اعمال و ایمانو که رب اللہ تخمر کرے و گوری نحم کمال دا جنت طحارت الازواج من الامراض ظاہر والباطنا لسم ان اہل الجنہ خالدون پیہا ابدا آبادی جنتین دابا میں شفا میں شوالی کی سبحانک اللہم زی سبحانی اللہ تردیر پاک ساتھی رب العالمین دا جنتون زمان نصیب کی وبشر اللذین زیر ورکا خلق تجی ایمانی راوری عقیدی برابر دا طول ایمانیات وعمل الصالحات عملنا کئی جوڑ دا شریعت سبرابر زیر پت سوارکا ان لهم یقینا اشتدد د اختیار کې جنتونا به یی بار لاندې دا غینا څلور قسمه نهرونه کله ما هر کله رزقو چې ورکړې شې د ته من ها د جنتنا من ثمرتین سمیوا رزقن د پاره د خوراک قالو دی بوي هاذا الذی دا رزق دې رزقنا چې من لرا کړې شو من قبل مخکد دینا په دنیا کې یا جنت کې و اوتو راوڑے بشی دوی تبیہی دغ رزق متشابہن چی یوشان بی رنگ کی مختلف بی پخون کی ولہم دوی لپیہا پدی کی ازواجن بی بین بی جوڑی برگری بی متحرا چدا بپاکڑے شوی دا خزی وہم دوی پیہا پدی جنت کی خالدون میش بی ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين عنوان الايات
جواب الشبهة الواردة على كتاب الله العزيز. دايو دويم بيان المثال وحكمة الأمثال. مثالونو کې څه فائدہ ده؟ دریم بیان عیوب المعترضین والترغیب الى کتاب العزیز المجید. د معترضین عیوب او قرآن ته ترغیب دا عنوان شو. جواب د شبهه بیان د مثال او حکمت د امثالو د معترضین و عیوب او قرآن کریم ته ترغیب و ربط. مخکې اثبات د توحید وشو، صدق د قرآن او د رسول بیان شو په طریقې د تحدي او مناظرې سره. د آیات کې اوس په قرآن یوه شبهه راتله نو د هغې جواب کوي. یا مخکې اول د صورت کې دا وویلي چې قرآن کې هدایت دی متقین الله، نو اوس د دې خبرې وضاحت کوي چې قرآن د چا دپاره د هدایت ذریعه ګرځي او د چا له د ګمراهۍ ذریعه ګرځي. یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا. یا مخکې د کامل ایمان فایده ذکر شوه چې هغه پوره بشارت دی، نو دلته حفاظت د ایمان کوي چې دا شبهه به خلک کوي خو د دې نه ځان وساته. سبب نزول الآیه، آیات سبب نزول ویا وی نوی با آیات مقصد باندیم پوشی. ابن کثیر لیکلی دی چی سدی دا ابو مالک ننقل کی او ابو صالح دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ننقل کرے دی او مرہ چی دی دا ابن مسعود ننقل کرے دی او نور صحابون دا غنم نقل دی. چکل اللہ مخ کے دو مثال ویلی، مثلهم کمثل الذی استوقد نارا او کصیب من السماء. یوز المنافقان بس چغی جوڑ کلی، ما سا اراد اللہ من الماء والنار. اللہ دا دی اور دو بونا وسی ارادہ کی. چکل دا اور مثال ذکر کی او کل دا سشی ذکر کی، دوو مثال ذکر کئی. دیتا اس سے ضرورت دے چا دا مثال مائی دے و دا مثال ناری دے، ولی اللہ عجز دے بل سو سنشتا چا دا اور او بذکر کئی نو. وی اللہ جواب ہو کر اور او بخو غٹ شے دے، اللہ دا دینم حیانو کئی چا دا ماشی سب مثال ور کی. یو قول دا دے او دا قول غر دے. دویم قول بعض علماء وی چه دا سورة الحود و سورة عنکبود او سورة حج بانده اعتراض ده. عنکبود که چه کنه مثال دا بیت العنکبود سا ذکر شو، او حج که مثال دا زباب سا ذکر شو. اِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَنْ يَخْلُقُوا ذُبَابًا. یوز المشرکان ویلی اِنَّا لَا نَعْبُدُ إِلَٰهًا يَذْكُرُ مِثْلَ هَذِهِ الْأَشْيَاءَ. منگاڑو دد سے اللہ بندگی نہ کیو چی غد شئی نہ ذکر کئی. نور تورک شو سا مچان او دا ذکر کئی ہیں. آیات نازل شا مرشی مچ پریدا رب العالمین دا ماشی سمکل مثال ور کئی. دا قول تفسیر علماء وی خدا کمزور ہے دا سندن لحاظ سا. وجہ دادا چی سورت بقرہ چی دا پا نزول کی دا غا سورتونو نا مخ کی نازل دا، نو چنگا غا نازل شبی ندی و مخ کی جواب بشو. او دا قولم سندن کم زوری دی ان اللہ لا يستحی. نو دا جواب دا شبیو قرآن دا اللہ کتاب ندی کوئی دی که با غور رو بنوی. اللہ وی غور رو بو که خود پیدشتا دی راش دسی و بی پیدشی توخن جغی تا مچ وی وی ما غی تا ماشی وی رب العالمین دا دینم حیالکی چی اللہ ماشی بیان کی. لا استحی استحیاء دا حیانا دے. حیاء لغت کے
یو د الله صفت کې دی او دویم د بنده صفت کې دی. الانقباض عن الشيء والامتناع منه. یو څیز نه بندېدل او منع کېدل دې ته حیا وایي. اصطلاح کې حیا څه ته وایي؟ خلق يمنع الانسان عن مواقعه القبيح شرعا وعقلا. دا یو خوی دی چې انسان منې کوي د دې نه چې هغه قبیحو کې واقع نه شي چې شرعا او عقلا قبیح وي. دې ته حیا وایي. حیا ډېر لوی شی دی. حدیث کې راغلی دی ان مما ادرک الناس من کلام النبوه الاولى. دا ولنی نبوت نه دی چې ظالم تستحی پس نعما شیتا. کله چې بے حیا شو بے کوه چې څه کې. حیا او ایمان وای کله چې دا دواړه یو ځای شي نو یو بل له اوچته یې. مشکات کې یو روایت دی الحیا لا یاتی الا بخیر. حیا ټوله خیر ده. الحیا كله خیر. حیا ټوله خیر ده. رسول الله ویلو استحیوا من الله حق الحیا. د الله نه حق حیا وکي. د الله صفت کې حیا راغلې ده. الله صفت کې څه راغلې ده؟ حیا. دوه طریقې باندې راغلې ده. سلبی م راغلې ده او ثبوتی م راغلې ده. سلبی دې آیات کې ان الله لا یستحی. سوره احزاب 53 کې والله لا یستحی من الحق. الله د حق نه حیا نه کوي. حدیث د ام سلیم چې بخاری او مسلم راوړل یا رسول الله ان الله لا یستحی من الحق. الله د حق نه حیا نه کوي. فحل علی المرأة من غسل اذا احتلمت. زنانه باندې چې احتلام وشي غسل به کوي. ام سلمہ ناسته وه هغه ورته وایي فزحت النساء یا ام سلیم. ام سلیم ښځې دې وشرمولې اصل ته غسونه کې. رسول الله ته غصه شه دا ښې ښځې دې وایي. ایمان په دونه غالب دی. لم یمنعهن الحیاء من الایمان. نو دلته حیا د الله صفت راغلی دی. سلبي دی که ثبوتي دی؟ لا یستحی. ثبوتي د الله صفت راغلی دی. ابو داود نسائی کی حدیث دی ان الله حیی ستیر یحب الحیا. الله ډیر حیاناک دی. ډیر پټ دی. حیا الله خوښوي. حدیث د سلمان رضی الله عنه کې راغلی دی الله ته چې څوک لا سوچت کی نو ان الله حیی کریم یستحی. الله ډیر حیاناک دی. حیا د دې نه کوي. ای ازار پار رجل الیه یده ای یردهما خائبین. خائبتین چې الله له دواړه لاسونه نا امید واپس کی. یحیی بن معاذ بویلی سبحان من یذنب عبده ویستحی هو. پاکی دا غالا دا چه گنای بندو کی و حیات اللہ کی دیخا. یا اللہ الرسال قشیریہ کی دا قول دے. حیا ثبوتی دا اللہ دا هم صفت راغلی دے. سلبیم د الله صفت راغلی دی. حاصل دا شو صفت د حیا الله له ثابت دی او لا یستحی صفت سلبن هم الله له ثابت دی. خو سلبن چې ثابت دی نو هلته سلب مقیدی. ګوره دلته وګورئ لا یستحی مقید کړی دی په څه ایدرې به مثلا احزاب کې لا یستحی من الحق. حدیث د ام سلیم کې لا یستحی من الحق. نو حیا سلبی خو هلته مقید دی غبره. داسې ونه وایي چې العیاذ بالله الله بې حیا دی. نه داسې به نه وایي. هلته مقیدا راغلی دی. بس د سلفو عقیده ده چې حیا د الله صفت دی حقیقتا سلبا او ثبوتا بې د تشبیه تمثیل تحریف تاویل نه. کومو خلکو چې دلته دا تاویلونه کړي دي که نه چې لا یستحی لا یترک لا یخشا لا یمنع دې ته هیڅ ضرورت نشته. دا ټوله سې عبث تاویلونه دي. حیا د رب صفت دی که ثبوتي
لکه حی کریم که سلبی دا به منګه الله د ثابتول که څنګه چې سلف عقیده ده او کتاب و سنت کې الحمدلله زموږ منهج دی په دې طریقه باندې رب العالمین حیا نه کوي ای یضرب مثلا اندغه حروفونه دی فعل مضارع له نه صبر کوي او مبني په سکون باندې شپږ طریقې باندې اهل علم وایي وین مستعملیږي کله په معنا د یلاس او کله مخفف من المثقل او کله په معنا د یس او کله زائد او کله په تاویل د ان مال فعل سا ان یضرب ضرب دلته معنا ده بیان سره ضرب زمکه کې سفر ته وایي دا ضرب معنی دي بقره 203 او یا مزمل کې راځي ضرب په معنا د لازمولو او ټاپکولو بقره یو شپېته کې برش وضربت علیهم الضله توره باندې او لاس باندې وهلو ته هم ضرب وایي انفال 12 محمد 4 نسا 4 دېرش کې ضرب صفت ته وایي ابراهیم 4 دېرش عنکبوت 3 حشر 1 کې ضرب بیان ته وایي فرقان 1 دېرش ابراهیم 5 گڑ مانی دی سپک باران تم وئی مختلف اقسام تم وئی سپک وخو والا جڑی ری وخب کی نئی خفیف اللحم را سڑی تم وئی دل تا یدربا پا مانا دا یو بیین سر دے او مانا دا دا یجعل شیئا مثالا لشیئن آخرا چه یو شیئن مثال وگر زید بلشی اللہ دا دین حیا نکی ما بعودا په اعراب د ما کې درې قولې دي یو دا چې ما په معنا د لذي سره نو معنا دا ده لا یستحی ای یضرب مثلا حیا نه کوي د دین چې بیان کې مثال الذي هو بعوزا هغه چې ما شه دي نو ما په معنا سره الذي سا الله به حیا نه کوي چې یو مثال بیان کی چې مثال څه شي دي د ماشینه دویم داري چې د مات تاکید دی د مثلا او بعوزتن د پاره به الحزب دی اي يضرب مثلا ما يبين بعوزتن دریم داري چې ما زائد دی او تاکید د مثلا دی او بعوزتن بدل دی د مثلا نه چې بیان کی الله شي یو مثال مثال څه دی ما شه کنه بعوزه مفرد دی جمع بعوز راځي شه راځي بعوز راځي به بعوز او بقر بس علماء وی یو شه دی ما دی جدا جدا دی چا دا ویل دی چې بق هغه لږ غټ ماشی ته وی او بعوز هغه بیخي ورکوټي بنګن ته وی لسان العرب کې منظور وی بعوزین ډیر وړو کی ته وای او بق چې غلط وتی غټي دلته مقام د تحقیر مراد دی نو بعوزه ځکه ذکر کا حیات الحیوان کې د میری لیکلی دی چې د الله رب العالمین عجیب حیوانات دي د ټولو نه وړو کې حیوان څه دی ماشه او د ټولو نه غټ څه دی اتی دی د الله دې نظام ته ګورئ وای د ماشي او د اتی بالکل شکل یو شی دی هغه وای البته د ماشي د اتی نم څلور اندامونه زیات دي څنګه خپې خلطم لکې دا د اتی دی او د ماشي دی اتی خلطم دی د ماشي دی خپې دی لکې مشترک د ماشي دوه خپې زیات دي او دوه وزرې زیات دي بلدار چې دا اتی خلطم دا کوټلې دی او د ماشي خلطم دا ډټ دی الله د سیم شي کوله چې وړو کې د غټ سم مشانی کې وړو کې دی غټ کې خام وګوره وړو کې ماشي د غټ اتی نه غټ کړي دی ها ابن جریر لیکلی دی سمرقندی ابو حیان هم لیکلی دی وای نبی علیہ السلام
د دنیا مثال د ماشی سوال کړی دا لو کانت الدنیا تعدل عند الله جناح بعوضه وای دې څه پیدا ده وای پیدا ده دې ماشه چې وګی نو وخت یې ری خوشاله خو چې کله چا نه یې نو څکی به ترې نه شي خېټړ یې راړه یړې دوه استعمال شي دا غشان دنیا کې انسان چې غریبی کنه گزاره کیږي او دا چې بیخي به پر ډیر شي پیسې به د ایمان مړ شي بالکل ختمې ښه کشاب کې زما شری وای وای د ماشي دماغو کې درې طبقې دي ښه یا الله توبه مقدمه کې دا الله رب العالمین صفات ذکر کړی دي خوش یاد ذکر کړی یا مَن یرا مَتَل بروز جناحها فی لیلۃ السوداء بحیم الالیلی یا الله چه دما شو وسر په تور شپه کې الله ته د تور ما شي تور وسری نه ښا دا لاسکه و یرا منا تعروقها فی نحرها والمخ فی تلک العصام المنحنی الله تور شپه کې د تور ماشی وزر په تور ماشی وزر کې اډوکه پاغه کې د نن نماز خو الله تعالی و یرا منا تعروقها فی نحرها والمخ فی تلک العظام المنحلی کشب اول جزء دی ابتدا کی وای بیا وای اغفر لعبد تاب من فرطاته ما کان منی فی الزمان الاول بس وای وإذا سمح شريط داشر دا اعتزال لم توبدا اغفر لعبد تاب من فرطاته رب گنارة وسمار كي ما كان مني في الزمان الأولي علماء وين وي دنيا كي أول نمبر شيرون سمح شريط دالي يا من يرى مدل بعوز جناحها في ليلة السوداء بحيم الأليلي ويرى منات عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام المنحنى الله تور اشبكي پتور زكي الله د تور ماشي تور وزر تيني الله پتور وزر کې دنن رغونا الله پرغونو کې دنن مازغو له الله تيني نو فمنن علي بتوبتين الله د توبې توفيق راکي امحو بها ما كان مني في الزمان الاولين او بيد الله دې نظام ته وګوري قران کې چې حیوانات ذکر کړي د ټول ناولې کم یو راو ماش اخر اتی د وړو کې نه شروع وکړو په غټه ختم کړ الم ترکای په فعل ربک بیا اصحاب الفیل قران کې یو دیر اجناس د حیواناتو ذکر دي سورۃ یو دیر اجناس د حیوانات قران کې ذکر دي شماره ماشه دلته دې کنه بعوزه عجل سخه خنزیر حمار خر غراب کارغه خیال سنم راغلی دي انعام ساروی سبع درندگان طیور مرغان قیراده شادوگان گڑی مراغلی دی قرآن کی بیزیم دی او خانم دی او خام دا اجدها خامارم دی صبان مبین مارم دی حیا نره مارم دی جان ملخانم ذکر دی جراد سپگیم ذکر دی قمل چندخم ذکر دی زفادع ماینم ذکر دی حیتان سپیم ذکر دی کلب شرمخم ذکر دی دیب قچرم ذکر دی تورا مچایم ذکر دا نحل مچم ذکر دی زباب میگیم ذکر دی سور نمل مولا چرگکم ذکر دی هدهد جولاگی غن چوتا وی انکبوتا غم ذکر دا وینم ذکر دی دابت الارز او فتنم ذکر دی فتن نی قرآن ذکر کرده دا کنا کل پراشل مبسوس او پیران هم انسانان هم ذکر دی سور ایراد که دی تا جناس تا حیوانات ہوئی خواب چه بیان کی بعود ماشه پما پوقها
ترکیب دی جملی د فد عطب د پاره ده او ما موصولی دی او لفظ د هوا مقدر دی هغه مبتدا ده او فوقها خبر دی او معنی دا ده چې الذي فوقها هغه چې هغه د دې نه زیاتې پوړوکوالي کې لفظ د فوقون کې دوه معنی راځي یو څوریخ سے قرآن دا ذکر کرده دی او دیار لسمانو دا پار قرآن که دا مستعمل دی خو پوخ کده پا معنی دا غطوالی سمرازی او کده پا معنی دا وڑوکوالی سمرازی دون سرازی مشکل القرآن که وی ابن قتیبا او دلتا دا معنی دیر سیدا پا ما پوخا یا زید دا ماشی دا وڑوکوالی کی زید د ماشی نه وړوکوالی کې څه شی دی؟ د ماشی وزن دی. لو کانت الدنیا تعدل عند الله جناح بعوزا د هغې سه مثال ورکړی دی یا زید د دې نه په وړوکوالی کې بس الله مثال بیان کا. کله چې مثال بیان شي نو خلک دوه قسمه شي، یو هغه خلک یي چې هغې منونکي خلک یي د مثال د حقانیت قائلی ایمان پی راوړي، دویم هغه خلک چې هغه نه مني.